دا خپل د ځان سره سوچ وکړه سرچینګ وکړه چې آیا نن خو به زما څخه داسې عمل نه وي سوی چې زه په هغه باندې منافق ګرځم او رسول الله ټول درته بیان کړي هم دي نبي علیه الصلوة والسلام فرمایي د منافق درې علامې دي په بل ځای کې راځي چې څلور علامې په منافق کې راځي دا صریح صراحتا منافق اول علامه دا ده چې کله دوی خبرې کوي دروغ وایي دا دروغ زموږ په معاشره کې اوس څونه عام شوي واذا وعد اخلف کله چې وعده درسره وکړي چې سبا پر دغه ټیم باندې زه ستا پور در کوم پیسې در کوم په فلانکي ځای کې ټلیفون بند کړي دا منافقت واذا اوت من خانه یو سړی پر یو خوا باندې ځي چې دا زما امانت موټر دی یا دا مې موټر سایکل دی یا دا زما پیسې دي دا ستا سره امانت کښېنه چې زه راسم مته زه څه غواړم چې دی راځي دی بیا کور خراب کړی چې چا په امانت کې لاس وهل کول خیانت په ځان سره سوچ وکړه دا خپل ګریوان ته سر شوکه او دا ووایه چې الله زه په خپل اعمالو کې ګورم که په ما کې د منافقت علامه وته ما معاف کړې بیا نه کوم داسې زموږ چې بېدېږو بجای د حساب موږ پر کوم حالت بېدېږو الله پاک جل جلاله دې په موږ باندې رحم وکړي لهذا هغه د زمانې بزرګانو هغه د زمانې هغه پیاوړي کسان وه د الله د دین لپاره او د آخرت د بقا لپاره همیشه د دې سوچ